شمشاد نړیوال ټلویزیون درنو لیدونکو او د دینی لارښوونې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشحاله او د خپرونې سره اوسئ. قدرمن لیدونکو همدا شیبه دینی لارښوونې خپرونه د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو، زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ده د نفاق پیدا کېدو اسباب. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې تل پسې نن بیا هم محترم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب راسره دی. کور دی ودان وي چې له ځانه سره لرو. قدرمن لیدونکو، تاسې هم همدا شیبه کولی شئ د خپلې خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له محترم ریحان صاحب څخه ترلاسه کړئ. ریحان صاحب، درته ښه راغلاست وایم. ستړي مشئ، هرکله راشئ. مننه کوم قدردان سیرت صاحب، خوشحاله اوسئ، کاله اوسئ. ریحان صاحب، موضوع مو د نفاق پیدا کېدو اسباب که په سر کې په دې رڼا واچوئ، دا چې عموما مسلمانان په دې پوهیږي چې دوی له نفاق او همدارنګه له منافقت له دینه منع شوي دي، سخت جرم دی، ګناه ده. نو بیا سوال دلته دی چې ولې سره د دې چې په دې باندې پوهیږي، په قرآن کریم ایمان هم لري او بیا هم همدغه مرض په مسلمانانو کې د پرمختګ په حال کې دی؟ الحمدلله رب العالمین، خالق السماوات والارضین، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم، صدق الله مولانا العظيم. سيرت محترم تاسو تو خپلو ګرانو خوږو تخنیکي همکارانو ته په هیواد کې او د هیواد نه بهر ټولو درنو لیدونکو مینوالو ته، د شمشاد نړیوال تلویزیون کتونکو ته، زموږ د دینی برنامو به حد شایقینو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام. سیرت محترم، په دنیا کې په مخلوقاتو کې چې څونه انسانان دي، په دې کل همو مخلوقاتو کې چې په انسان باندې حساب کیږي او په مخلوقاتو کې اشرف المخلوقات یادیږي، نو انسانان په درې کټګوریو باندې تقسیم دي. یو هغه دي چې د اله العالمین او د هغه د نازولو پیغمبرانو منونکي دي، چې مسلمانان ورته ویلی کېږي. یو هغه دي چې د اله العالمین جل جلاله وحدانیت مني، شریک ورسره پیدا کوي، یا انبیاء کرام نه مني، یا کتابونه نه مني، نو هغوی ته کافران ویلی کېږي. او دریم هغه مخلوق دی چې هغه نه د مسلمانانو په ډله کې راځي او نه د کافرانو په ډله کې راځي. چې کله په کافرانو کې خپلې ګټې وګوري هغوی ته ورنږدې کېږي، او کله چې مسلمانانو کې خپله ګټه وګوري هغوی ته ورنږدې کېږي. دا یوه ښکاره خبره ده چې سړی په عمل باندې معلومیږي. مسلمان که د کامیابۍ مرحلې ته هم رسیږي، نو دی په اعمالو باندې رسیږي. کله چې د مسلمان اعمال د مسلمانۍ وي او د اله العالمین جل جلاله د احکاماتو منونکی وي او په اسلامي اصولو باندې عمل کوونکی وي، نو هغه ته مسلمان ویلی کېږي. دغه درېیمه ډله چې ما وویل چې دی خپل اعمالو خوشحال کړي دي، هغې ته منافقین وایي. او دا هغه څوک دي چې دا منافقت خپروي، تنها دانه چې دی د منافقت په مرض باندې مبتلا دي، تنها دانه چې دی منافقین دي او د خپل منافقت د وجه نه به دوی جهنم ته ځي. بلکې قدر من سیرت صاحب، دوی به د جامعې د هغه خلکو چې دی د منافقت طرف ته بللی دي او په منافقت اخته کړی دي، د منافقت چلونه ورته ښودلی دي او د منافقت تخم یې شیندلی دی، د هغې د وجې نه به دوی د اله العالمین جل جلاله د قهر سره مخامخ وي. راسو دې ته چې مسلمان تنها په دې باندې نه چې لا اله الا الله محمد رسول الله او زده دی منظم کوي، اول سب کې ولاړ وي، دا که نارینه وي او که زنانه وي، بلکې دی باید هغه د مسلمانۍ اعمالو کې د مسلمانۍ اعمال د دا دي چې دی چاته ضرر ونه رسوي. نو کله چې دی چاته ضرر نه رسوي، نو دی د سوچه مسلمانانو په جمله کې موجود دی، د سوچه مسلمانانو په جمله کې قرار لري. او که چېرته دی د مسلمانۍ د طریقې نه خلاف عمل کوي، بخل کلمه وایي، منظم کوي، اذانم کوي، تسبیح مړوي، اقامتم کوي، حج تمزي، عمرې تمزي، خو اعمال د منافقانو وي. بله، دلته یو د منافقت عمل کول دي. یو سړی دروغ وایي، غیبت کوي، بهتان لګوي، بله، کنزل کوي، فحش وایي، وده خلافي کوي، بله، مسلمان ځوروي، ټولنه کې نفاق جوړوي،
دا خو هغه علائم دي چې دا په یو چا کې موجود وي هغه منافق دی. بل. بیا هغه علائم چې نور خلق منافقت ته رابلي، نور خلق منافقت ته رابلي، پلاني داسې ویل، پلاني داسې ویل، هلته پسپسک، دلته پسپسک، یو چا ته خوله ورنږدې کول، غوږ کې ورته خبره کول، په هرو پړق باندې خندل، بل سړي ته غوږ ورنږدې، خوله ورنږدې کول، د هغه په غوږ کې خبره کول. لکه لنډ مثال به یې زه داسې ووایم په پښتو کې په امیانه اصطلاح باندې وایي چې کارونه وران کوه او خوله سمه خوځوه. نو هر هغه څوک چې کارونه وران کوي او خوله سمه خوځوي، دا سړی تنها دا نه چې خپله منافق دی، بلکې دی د منافقت خپلول، منافقت خپرول، منافقت ځان ته ګټل او نور جامعه کې منافقانه اعمال ترسره کول بدترینه سزا به یې دغې کس ته رسېږي. مننه ریحان صاحب. ریحان صاحب اوس راځو دې ته، دغسې اعمال چې کارونه کاږه کوه او خوله سمه خوځوه، یو څوک دغه د ژوند تګلاره بلي، تګلاره یې ګڼي چې بغیر له دې نه ژوند په ټولنه کې ناممکن دی، همدغه د ژوند اصول ګڼي او په ده باندې به افتخار هم کوي، ایمان دې کې تر کومه حده پاتې کیږي؟ ما په لومړۍ خبرو کې د قرآن کریم آیات ته اشاره وکړو، بلکې مکمل آیات خو مې ونه لوستې، یو څه حصه مې د آیات د مبارک آیات تلاوت کړه. بلې، هغه مبارک آیات چې د مبارک پروردګار د خوانه د مبارکې او مقربې فرشتې په واسطه په یو مبارک کس ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نازلیږي، او اله العالمین مخامخ ګران پیغمبر محمد رسول الله ته حکم کوي، امر کوي، یا ایوه النبیو، اے ګران پیغمبره، اے محبوبه پیغمبره، جاهد الكفار والمنافقين، جهاد وکړه د کافرانو سره او د منافقانو سره. مفسرین حضرات ظاهر د آیات ترجمه کوي او بیا په آیات کې مکمل تفصیل لیکي، بله، مسلحانه جهاد د کافرانو په مقابل کې، بله، مسلحانه جهاد د منافقینو په مقابل کې، یا خپل ژبه قلمي جهاد، بله، زبانی جهاد، لفظی جهاد، تقریری جهاد د کافرینو د منافقینو په مقابل کې، یعنی دواړو په وړاندې یو شان، او چې تر څو پورې دی د خپل منافقت نه راواوړي. بل ځای کې اله العالمین جل جلاله صراحتن امت محمدی ته فرمایي چې ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا. بل منافقین به په لاندې حصه د جهنم کې پراته. منافق کلم ځان ته منافق نه وایي. بل مکه مکرمه د منافقینو نه ډکه وه، مدینه منوره د منافقینو نه ډکه وه، طائف د منافقینو نه ډک و، محمد رسول الله به منافقین لیدل، محمد رسول الله به منافقین په صفونو کې لیدل. تاسې وګورئ، لومړی پیغمبر علیه السلام د بدر غزا ته روانېږي، زر کسه جنګ ته ورسره روانېږي، په لاره کې څه کم اووه سوه کسان ترېنه راګرځي، دا څوک دي؟ دا منافقین دي. دې منافقینو کار وکړه، جنگ ته نه ځو، جنگ ته نه ځو، جنگ ته نه ځو، جنگ ته نه ځو، دا خلک یې راتاو کړل. منافقین ترېنه جدا شو، درې سوه دیارلس سوچه عاشقان محمدي پاتې شول. بلې، جنګ ګټي احد کې هاکسه، رسول الله دا منافقین لیدلي وو، او ډېر به ځورو د دې منافقینو حالاتو، ډېر به ځورېده د منافقینو دې حالاتو چې منافقین ولې داسې کوي. خو لیکن د اله العالمین جل جلاله صراحتن حکم نه و راغلی، نو هغوی هم د تدبر نه او د حکمت نه کار اخیستو، زندگی و ژوند یې ورسره تېرو. دا چې منافق سړی په ژبه باندې خوږ وي، ډېره خوږه لهجه استعمالوي، بلې، او بیا د ژوند تګلاره یې داسې وي لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه چې وایي چې بغیر د دې نه زندگی نه تېرېږي، دا هغه خبره ده چې یو سړی دروغ د ځان دپاره علامه ګڼي، د ځان دپاره افتخار ګڼي، د ځان دپاره کامیابي ګڼي، د ځان دپاره ولوله ګڼي، حالان کې اله العالمین جل جلاله رحمت د سره شامل حال وي، د اله العالمین رحمت د هغه چا سره شامل حال وي چې هغه سچ وي، سوچه وي، پاک وي، او مستقیما د اله العالمین جل جلاله په لار روان. ته چې د دې سپینګیرو حالت ته وګورې، بل سړی به سپینګیری وي، جرګه کې به در سره ناستې، منافقت به کوي، تا سره به ظاهر په میدان کې یو څه وي، باطن کې به بل څه وي. تاسې وګورئ، عام په دې
جرګو کې وګوري په دې ناستو کې وګوري په دې ولاړو کې وګوري مخامخ یو څه وي په شابل څه وي مخامخ یو رقم حرکت کوي په شابل رقم حرکت کوي بیا چې پښتانه تینه وکړي د ژوند شعاري ګڼي د ځان دپاره د ژوند معیاري ګڼي د ځان دپاره او ظالمه د اله العالمین د لعنت سره مخامخ یې د اله العالمین د قهر سره مخامخ کېږي سړی باید هېڅ شی باید سړی د ځان سره پټ ونه ساتي ونه داسې یو حرکت وکړي د ټولو نه سخته واقع چې د اسلام په صدر کې راځي بله د ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ګرانې بیبي او زموږ استادې په ګرانې او نازولې مور حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها متعلق خبرې پیدا کیږي باقي مسلمانان خپل کیږي منافقین پکې ښکارا کیږي هغه ته سزا ورکول کیږي هغه په خپل سزا باندې به رسول کیږي او د مسلې برات الله العالمین جل جلاله کې دا ولی د دې وجې نه چې خبیث د پاک نه جدا شي بله منافق د مسلمان نه جدا شي منافق هغه څوک دی چې نه پی کافر اتبار کوي او نه پی مسلمان اتبار کوي او سړی باید د ژوند شعار وکړي صحیح ده بله څو وخت به پی ګټه لاسته راوړي پیسې به وګټي یو څه به وخوري خو آینده یې تیاره ده او آینده یې د ډېر لوی نقصان سره مخامخ مننه ریحان صاحب اړیکه لرو او ډېر منتظر هم پاتې شو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام جمیل الرحمن ستړی مه شئ مهرباني پوښتنه وکړئ خوشحاله اوسئ ولې دا خبره کوي چې ګناه ورته نشته سمه ده خبرونه ګوره ریحان صاحب راسره دی په دې اړه معلومات درکوي مخې ته هم ریحان صاحب اوس راځو همدغه خپلې ټولنې ته راځو که په ټولنه کې څوک منافقت کوي تاسو په تفصیلي رڼا واچوله دغه کارونه نفاق په ټولنه کې چې د منافقت هغه اعمال ترسره کوي دغه مسلمان اوس سره د دې چې هلته منافقت هم کوي خو بیا ورسره خپل عبادت هم کوي عبادت د قبلېدو دي منافق خو وایي هم دې ته چې عبادت هم کوي او منافقت هم کوي بله که چېرته عبادت هم ونه کړي لمونځ هم ونه کړي روژه هم ونه نیسي بله منافقت هم وکړي خو بیا خود به خود کفر ته رسېدلی دی خو به مونځ کوي ځان به خلکو ته مونځ ګزار ثابتوي بله خو جومات ته به یې دې دپاره ځي چې ښه بوټان را پټ کړي کورتۍ را پټه کړي بله جومات کې مسلمانانو کې نفرت پیدا کړي د امام سره خلک په جنګ واچوي کور کې ښځه او مېړه په جنګ واچوي بله انګور او زوی په جنګ واچوي مور او لور په جنګ واچوي ترزوی او د ترزوی په جنګ واچوي بله دی خو به وایي چې زه دا د ستاسو کور ته پوښتنې ته ستاسو راغلی یم زه راغلی احوال پرسی ته یم بله خو په منځ کې به دا کار کوي سمه ده زه به لمانځه دپاره خو په منځ کې به هلته منافقانه اعمال ترسره کوي بله خلک به سره په جنګ اچوي مشکلات به جوړوي پیدا کوي منافق خو وایي هم دې ته چې اعمال منافقانه ترسره کوي دې کې شک نشته چې دی به لمونځ ګزار لمونځ به کوي ما تاسو ته ویلي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته به راتلل کېناستل به اله العالمین جل جلاله اشاره کوي وایي ذا تولا سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل إله العالمين جل جلاله فرمائي چه كلا تاس من راو گرزي نو کوشش كي پزمكا كده فساد بلي أو منافق سكي فساد جو فصل تتاوان رسي بلي نسل تتاوان رسي بغير ده فساد نبل كار نسل تخم ده نفاق جي وهو لدو الخصوام الفاظ هم راغلي دي جنگي رکتے جنگونه لټی تاسو نن وګورئ خیر خدای خلک څونه ډیر دي د ځان خبر هم نه دی په پردو کارونو کې به کار لري بله خلک به سره په جنگ چولی ولی د خیر خبره نه کې د اسلام مبارک دین په جرګه کې ولی یو سړی ته دروغ روا کړی دی یو د دوه مسلمانانو ترمنځ څوک جوړه کوي روغه کوي بله صلح کوي دوه جنگیرو کو کسانو ترمنځ او دا غي په منځ کې دروغ وي ولی ورته روا کړی دی د پاره ورته روا کړی دی چې د شر اور باندې او په کروټ باندې او په واړوي بله نو د دې وجنه ورته روا کړی دا نه چې پوکیا ورته وکی او لمن ورته وهی هغه تازه کی بله او به اور باندې اړی او هغه به خاموشه کوي چې تر څو پورې هغه اور وانه خلی بله د دې وجنه چې د منافقانه اعمال تر سره نه کی داخله نو د دې وجنه د اسلام مبارک دین منه ګرځولې د دین چې سړی باید تاسو یا فصل تتاوان یا نسل تتاوان یا نوجوان تتاوان
یا عامل منفازهینو تتاوان یا خلکو تتاوان یا د خلکو سره به ځای خبرې کول او دا زموږ په خلکو کې لوی عادت ګرځېدلې ده. قدر مسیر صاحب په هر چا تبصره کول بله تاسو دا اجتماعي صفحات وګورئ تاسو دې ته ښه لاسرسی لرئ او ښه مهارت پکې لرئ. تاسو دا وګورئ دې کې سړي ته ډېر ښه معلومېږي یو کس یو چه پوسټ کوي بله بیا ته په دې باندې لاندې د خلکو نظرونه وګوره سړي چې څه ویلي صحیح ویلي بله هغه چې څه لیکلي صحیح لیکلي دي نو بیا لاندې د خلکو لیکنو ته تاسو وګورئ د هر چا په شخصیت تبصره د هر چا په خبره تبصره د هر چا په وینا د ځان نه پروفیسر جوړول دا صحیح کار نه دی که نه پېژنې مې هم نه په هغه به په هغه کې منفي ټکي لري بلې هېڅ به نه پېژنې هېڅ تعلق به ورسره نه لري بلې ناسته ولاړه به ورسره نه وي کړې یو نوم به ورباندې ږدي که نور ټول نومونه ورباندې اندېر شي د قبرژن نوم خو چېرته تللی نه دی دا قبرژن دی دا مغروره دی دا غرور کوي نو هغه سره تا څه لیدلي دي هغه سره تا کله کتل شوي دي بلې دا ما ولیدی یاره د دا عمل کوو تا کله ولې خو نه دی لیدلی که نه د ځانه لګیې نو کله چې سړی د ځانه لګی منافقت دې ته منافقت وایي د منافق سړی دعا نه قبلېږي د منافق سړی عبادت نه قبلېږي د منافق سړی سره خپلولي صحیح نه ده د منافق سړی سره ناسته ولاړه صحیح نه ده منافق سړی ته وخت ورکول پکار نه دي او منافق په دې باندې پوهول پکار دي چې ستا ټول کردار د منافقت نه ډک دی ستا ټول حرکات د منافقت نه ډک دي په لحاظه ته په دې جامعه کې د چلېدلو سړی نه نو کله چې خلک داسې ورته وایي هغه به د منافقت نه منه شي مننه ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم مولای صاحب. خوشحال اوسې مهرباني پوښتنه وکړئ خورې بخیر مولای صاحب یوه پوښتنه مې درلوده مولای صاحب واته پنځه کاله کېږي د خاوند مې دغه پنځه کاله چې دغسې کارونه کوي زما روژه نیسي لمونځ کوي او دغسې ناجایز کارونه کوي شاعر را پاتې دغې سره څه وکړم چې دغه پنځه کاله کې ما ته شپږ ورځې ور سره تېرې کړي دي کېس د تېرولو بنه هغه باور ټینګه د وصلو سمه ده ستاسو پوښتنه مو واخیسته خو خپرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته ریحان صاحب راځو د ټولنې رهنمایانو ته راځو علما کرامو ته راځو نن سبا به تاسو هم لیدلي زمونږ په ټولنه کې یو قسم یو بل نفاق رامنځته شوی دی د علماو له خوا نه یو عالم له بل پسې پوره جوماتونه یو طرف ته شوي حتی په ډېری ځایونو کې خو نوي جوماتونه جوړ شوي دي اوس که عام خلک دغه نفاق کوي یا دغه عمل ته دوی شروع کوي نو هغې نه به څه نا څه ګیله به چې لږه ډېره کمه وي ځکه معلومات به نه لري علما کرامو نه اوس خلک ګیله من دي داسې اعمال دوی شروع کړي دي چې قومونه په خپل منځ کې خلاف په یو کور کې دوه ورونه یو بل سره په لانجه داسې خلکو ته شریعت څه لارښوونه کوي دا ابو داود شریف حدیث دی ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هر کله چې یو څوک راشي او د مسلمانانو اتفاق او اتحاد پاره پاره کوي بله مسلمانان د یووالي نه بدبختۍ د نفاق ته راولي د هغوی یووالی خرابوي بله هغې کې نفرت جوړوي نو کله چې پکې نفرت پیلاوي د دې سړي سزا بندي کول دي او د سر کټ کول دي بله ځکه چې دی ولې په مسلمانانو کې نفاق جوړوي بعضې خلک د علماو په نوم باندې داسې کوي بله حقیقت کې هغه علما نه دي هغه علما نه دي د علماو په جامه کې راغلي اذا کان الغراب دلیل قوم سيهديهم سبيل الهالکين کله چې کارغه د قوم رهنما شي کارغه د قوم مشر شي نو خو ډیران طرف ته زور کوي قوم به هم د ډیران طرف ته بیایي اوس چې رهنما داسې یو سړی دی په ممبر داسې یو سړی ناست دی میراب کې داسې یو سړی ولاړ دی امام داسې یو سړی دی چې ټوله ورځ دروغ ټوله ورځ منافقات ټوله ورځ دوکې ټوله ورځ جنجالونه ټوله ورځ خلکو کې نفاق اچول دا خو بیا امام نه عالم نه بلکې دا خو منافقانه اعمال ترسره کوي ده باندې د منافق نوم کې خودل پکار دي مسله دا ده چې د اسلام مبارک دین واضح کړی دی چې تاسو هغه خلک خپل رهنمایانو ګرځوي چې هغه اهل دې وي ګورئ ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها او قدر من سیرت صاحب دا دې زما ګرانو مینوالو ته معلومه وي چې دغه آیات ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها دا په بیت الله کوټه کې دننه نازل شوی دی بله ټول قران کریم یا مکه مکرمه کې نازل دی یا مدینه مروره کې نازل دی یا پلار باندې نازل شوی یا نبی علیہ السلام په سفر دی نازل شوی دا آیات په حرم په کوټه کې دننه نازل شوی دی د بیت الله په کوټه کې دننه نازل شوی دی شانې نزول دا و چې د کلیانو مسله وته معلومه ده د بیت الله د کلی
او اومه آیات چې نازل شوی دی او رسول الله هغه کلي هغه کس ته ورکړی تر ننه د هغه په اولاد کې کلي ده د بیت الله د کوټې کلي تر نن الهین او تر قیام قیامته پورې به همدغې خلکو سره وي څوک چې د امامت اهل وي هغې ته د امامت ورکړی شي څوک چې د صدارت اهل وي هغه ته د صدارت ورکړی شي دغسې خلک چې دا په خلکو کې نفاق جوړوي زه په دوی غږ کوم چې قومونه مه جنګوئ جوماتونه مه جنګوئ د جومات خلک مه جنګوئ موږ هسې په یو نا اعلان شوي جنګ کې نښتی یو من په مذهبي درګرۍ کې مه راولئ مذهبي درګري زموږ په منځ کې مه مروج کوئ بلکې د اله العالمین جل جلاله د دین احکامات په صحیح ډول باندې بیان کړئ امین که چا په تیزه وویلې ویې ویل که چا په تیزه ونه ویلې ونه ویل ګوره امین بالجهر سنت امین خفیه سنت اخوا دلایل دیخوا دلایل امین للفتنه حرام امین د فتنې دپاره ویل حرام چې څوک یې د فتنې دپاره وایي او که سنتو دپاره وایي ودې وایي نو دی کې د جنګ موضوع شته نشته نه لاسونه کېښودل د جنګ موضوع شته نشته خپو کې د جنګ موضوع شته نشته پټکي کې موضوع شته نشته صحیح ده د دې دین نه داسې ګرمه سکروټه مه جوړوئ چې خلک ورته نږدې را نشي او خلق په مذهبي تاوتریخوالي کې مراوله یو سړی به امام حنیفه مني یو به امام شافعي مني یو به امام احمد بن حنبل مني یو به امام مالک مني که څلور واړه نه منل دا اوس خراب سړی دی که یو یې پکې منه ښه سړی دی نو مذهبي اختلافاتو ته باید خلک د پای ټکی کېږدي او په خلکو غږ کوم چې د امیانو په ځای او د منافقینو په ځای علما خپل امامان وګوري مننه ریحان صاحب د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو قدرمن لیدونکو لنډه دمه لرو چیرته مزه یې له خپرونې سره پاتې شي قدر من لیدونکو بیا هم خپرونې ته ښه راغلئ اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله زما دا څونه وخت مخکې مې نیامړه شوله د زموږ فامیل کې چې مور مې په خوب کې لیدلې ده او دا په وایې زه کاشکې مخکې په قهر ته راغلی ولم دې قبر ته سمه ده سمه ده خپرونه ګوره خو قدرمن لیدونکو څو ځل مو تاسو ته یادونه کړې ده چې په ډېرې بخښنې سره خوبونه موږ ته مه وایئ داسې یو پوښتنه وکړئ چې تر څو تاسو ترې ګټه واخلئ او زموږ دغه بې شمېره لیدونکي چې څوک خپرونه ګوري ټول ترې ګټه واخلي خوبونه کولی شئ د خپل جومات نږدې عالم سره یا زموږ د محترم مېلمنو سره په شخصي ټلیفون خپل اړیکه ونیسئ او له هغې سره د خپل د خوبونو تعبیرونه شریک کړئ ریحان صاحب راځو موضوع مو د نفاق دې ته ځانګړې شوې زموږ ستاسو ټولنه کې یو رواج بلم شته متاسفانه چې اکثره کورنۍ د کورنۍ مشران خپل اولادونو ته هغه څوک چې دوی ته ډېر نږدې وي یعنی ډېر نږدې یو ورور دی بل ورور ته یا تره دی خپل اولادونو ته وصیت کوي چې دوی سره به په نرمه ټنډه او په خلاصه ټنډه خبرې نه کوي دوی سره باید له ترخې ټنډې کار واخلي ځکه دا ستا آینده دښمن دی آینده دغې ته تربور وایي د تربور نوم هم ورته ورکوي یعنی خپل اولاد ته خپل مور او پلار د خپل کوره دغه درس ورکوي څومره جرم دی دغه درس ورکول د نبی کریم علیه الصلاة والسلام نه به ډېر زیات تربورانو چا سره ډېر ظلمونه کړي وي چا سره به هم نه وي سمه ده د صحابه کرامو تربورانو به د صحابه کرامو سره چې کوم جنجالونه کړي هیچا سره به نه وي کړي دا خو په خلکو کې یو شی دی که تربور دې دغه شو که نه کار شی شو نو وایي ته کوښښ کوه چې تربور ته یې تربور په سترګه باندې ګوره همدقې ته تعصب وایي که دا یې تربور والی ټکی د منځ نه ووته بیا به مشکل نه وي او بدبختانه چې دا خلک په دې باندې فکر نه کوي چې زه ولې داسې یو درس خپل اولاد ته ورکړم د مرد نه ګرد پاتې کیږي او د نامرد نه درد پاتې کیږي د مرد نه ګرد پاتې کیږي مرد توره کوي منډه وهي کار کوي روزګار کوي ګرد ترې نه پاتې کیږي او د نامرد سړي نه درد پاتې کیږي دته یې تربور په سترګه ګوره او دته یې تربور په سترګه ګوره داسې کلک پښتون خو یې چې د احمد شاه بابا تاریخ برا ژوندی کې د احمد شاه بابا مسیم او د میرویس نیکه مسیم نو ته د میرویس نیکه تاریخ مطالعه کاغه هم د تا غونې قیتې کولې د سرک په غاړه باندې شته او درزادګي خلکو سره کې احمد شاه بابا دا تاسې کول لکه دا تی چې کې دا خوشحال خان داسې کول لکه دا تی چې کې د خپل اسلافو ته دی وګور هغوی داسې کول صحابه کرامو داسې کول دا د دې خلکو خبرې دي بس دا چرته د پولو په غاړو باندې کینی او دا تربوران داسې دي او دا تربوران داسې دي یو ټکې د لاسه کیږي نه مچ د خپل مخه شړلې نه شو خبرې داسې قوي قوي کوي او داسې غوړې غوړې خبرې کوي کنه چې سړی ورته حیران پاتې شي د قوم مشر باید خپل اولاد ته الفت وښي مینه ورته وښي محبت ورته وښي اخلاص ورته وښي
د مینې او د خلوص لار ورته وخی. الله العالمین جل جلاله فرمایي چې تاسو قطع د صله رحمی مکوي. بله. او څلوېښت غټ ګناهونه دي، ګناه کبیره خو ډیر دي. بله. خو په دې کبیره ګناهونو کې څلوېښت داسې ګناهونه دي چې هغه د الله العالمین جل جلاله د رحمت نه دا سړی لرې دی. بله. یو په هغې کې د خلکو سره خپلولي نه پالل دي. د سره زما مړی او ژوندی باندې، نو که ته د هغه مړي ته لاړې نو څه د جنت تضمین شته دی، او که ته مړي ته لاړ نه شولې څه دوزخ ته به هغه لاړ شي. خو که ته لاړې ځان ته به دوه قیراته ثواب دی ځان ته به وګټې، یا یو قیرات ثواب دی ځان ته به وګټې. زما د تر منځ مړی او ژوندی نه شته دی، که واده ته ورغلې وریجې به وخورې خېټه به دې غوړې شي، که واده ته ورنغلې د ستا په دې وریجو باندې نه ناوې د واده نه منې کېږي او نه شاهو د واده نه منې کېږي. خو دا هسې خبرې دي چې دا خلک یې کوي، ټول عمر ګیلې دي، اوناندرې دي ګیلې دي، اوناندرې دي وړل دي راوړل دي، ټکول دي، غیبت دی، بد نیتی دا، بد نیت به نیولی وي، ځوانانو به بد نیت وي، د مور به بد نیت وي، د پلار به بد نیت وي، د ورور به بد نیت وي، د ښځې به بد. نو چې هر څومره نیت بد کې بد کې بد کې، هر کینه په حسد هېڅ د چا ونه شي. بله. په حسد په کینه هېڅ د چا ونه شي. هر سړی چې حسد کاندي ځان وبکا، او په باردار او نه تل کاڼې ورېږي، ورته ګوره چې باردار او نه څکا. بله. نو په حسد او په کینه خو سړی خپل ځان په خپله لیکي، دا دی توربور دی، د سره او درزادګي وکړه، او د سره دا وکړه دا وکړه. نو نوجوان نسل ته داسې ویل نه پکار، نوجوان نسل ته وایي په ځان خلک راوړ، په ځان یو هلک ته چا وویل وایي ستا دوستان ډېر دي که د پلار دې ډېر وو؟ هغه وایي زما ډېر دي. ویل به سړی د پلار دې ډېر وو؟ وایي نه زما دوستان مې د پلار نه ډېر دي. وایي څنګه؟ وایي خپل دوستان مې هم دي او د پلار دوستان مې هم خپل کړي دي د پلار د مرګ نه وروسته، خو زما دوستان ډېر شو. بله. خپل مې هم دي او د پلار مې. دوستي ډېره مهمه ده، خوشحالي ډېره مهمه ده، او جنجال چې راځي سړی باید هغه د امن په فضا کې ختم کړي. اولاد ته داسې ویل داسې نه دي، لور ته داسې ویل، لیور ته په دې سترګه ګورو، د لیور زوی ته په دې سترګه ګورو، یور ته په دې سترګه ګورو، خواښې ته په دې. دا ټولې هغه خبرې دي چې دا معاشره خرابوي، جامع خرابوي، د تاوان سره مخامخ کوي، او کور کې د نفاق لمبې رابلوي. منافق چې هر چېرته دی خو منافق دی، ولو که بیت الله شریف کې ناس دی خو منافق دی، کومری ته تلې منافق، که حج کې مې منافق، وسله توبه وباسه، منافقت پرېدا، او در زدگی خلکو سره پرېدا، بلکې ارچا سره پورین تندی باندې لاړ شه. کدی پاک کالی په غاړه مو در باندې خپه دی، او کدی کېدلې کالی په غاړه در باندې خوشاله دی، که جوړې ولیدلې در باندې خفه دی، که نه جوړې ولیدلې در باندې خوشاله دی. نو دې موز کوي کنه دی چې تر څو پورې تا ځان اونګړي. المؤمنون کجسد واحد. شارع د اسلام او خيار او ګران پیغمبر محمد رسول الله فرمای ټول مسلمانان دی جسد مثال لري. څو به د خپل کوته ځان نه غوڅي نه دا نوک چې سړی اخلي کټکی دی ورته څو نه پام ډېر احتیاط څو نه احتیاط کوي کنه. دا نیم نیم متر نوکان دی بازو جلکیان او پریخي پاکاو او پاغه باندې څو نه مصرف کوي، خو د بدن نوکی دی کنه. او پر دې د غور ته هیڅ شی نه ښکاری، پر دې شخصیت او حیثیت چا د خپل اندی کوي کوي. ګوره ټول د انسانانو او خصوصا د مسلمانانو مثال دی، یو جسد دی، ک جسد واحد. بله. ان اشتکا عین اشتکا کلو، ان اشتکا رسو اشتکا کلو، هر ځای چې خوږیږي نو په مسلمان باندې به خوږیږي. د درد په ځای باندې به پټیږ دی، ملهم به پیږ دی، لاس به پیږ دی چې نور به نه ونه کی، مرچک به پینه دوړې دا به نه شیندي، او خلک به سره خپلو کې نه جنګي، بلکې خوشاله زندگی، آرام زندگی ام به خپل اولاد تخوي، ام به د ټولو لسته پاره. من نه هم سبه هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مهرباني خوري پښتنه وکي. مولوي صاحب دا پښتنه لرم چې ما سره لکه کتاب دی شفا او لناس لکه نوم دا دی که نه؟ چې دا زه لکه تمه کې د تعزیز دا پکېم دي زه چې تا ته کوم یا کوم یا تعزیز دا کوم ما ته خلک وایي چې ته د مسلمانه اجازه واخله، زه رښتیا مولا اجازه واخلم که نه خیر کوم داسې تم کوم ما ته خو دغه نه پیدا شي. ښه، دم هم ته کوي او تعویزونه هم ته کوي؟ او نه تعزیز سره کوم لکه ما ته خپل تکلیف ډېر زیات دی که نه، خپل تکلیف دپاره چې یا تعزیز ولیکم یا تم ځان ته پرې وکړم که نه، هغه ما ته خلک وایي چې ته ځان به یې دا تم او دا کوې نو تا ته به دې نه څه دغه پیدا شي ته مولا نه اجازه واخله که نه، په اجازه تا ته وکړي. سمه ده. څوک په رښتیا ته مولا نه اجازه واخلم که نه، څه پروا نه کوي. سمه ده خورې، خپرونه ګوره. ریحان صاحب په دې اړه معلومات ورکړي. ریحان صاحب راځو نزدې خور پوښتنې ته. کتاب پیدا کړی شفا للناس، ویده که داسې الفاظ وي چې هغه زه دمم تکار اخلم، د ځان هم پیدموم، نور هم پیدموم، ځان ته وی تعویز دې هم کوم. وی چا راته وویل چې کله د یو عالم نه اجازه وانخلي نو ته مشکل سره مخ کیږي، شرط څه حکم کوي؟ که د قرآن کریم آیاتونه پکې وي، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم احادیث پکې وي، اسماء الحسنا پکې وي،
نو اچا ته اجازه ته ضرورت نشته ده زمنګ د طرفه درته اجازه ده بله او د اسلام د طرفه درته اجازه ده او د قران کریم د طرفه درته اجازه ده ځان امر باندې دمو خو کوشش کوه چې اسینا کتاب کتابیزونو ته شروع ونه کی یو او چاته کتابونه ونه ګوري دا خزي پدې ډېر ته کتاب ماته ګوري د کتاب کې چیرې غلي به ځان اورته شي کوته دلته کوته کې ده نو هغه کې چې ده خو ته راتونه یې پکې راغلي دي نو کتاب کې خوستانو مسند علی کله چې پلانې او د پلانې لور او کمیسو دارنګ دی او ټیکره دارنګ دی تو ګوره چې چه دي دا څه خني په کتاب کې دا قصې باندې کې او په خپل باندې ځان ور باندې دمول پروانه لري یا ځان ته یو څاخ لیکل پروانه لري خو اې خمه شوره مې ورته دا چې شفا او للناس کنه د شفا او للناس په ځای باندې ټول قران کریم شفا ده وننزل من القران ما هو شفاء قران کریم الہ العالمین شفا را لګل ده هر څوک چې قران کریم باندې ځان دموي دا ډیر مهم ده او ګوره قدر من سیرت سیب کم سینه کې چې قران کریم آیاتونه موجود وي بله اخی باندې مرزونه ډیر تاثیر نه کوي دا غي وجدا ده چې هغه خپل ځان ور باندې دمي او کچیر ته کې د قران کریم حصہ نه وي پرتا کل بیت الحرب حدیث شریف کې راځي د قران کور غونډې نو لړمان بم پکې وي او ماران بم پکې وي او ډیران بم پکې وي او ګندګي بم پکې وي نو خدا ده چې د قران کریم په آیاتونو باندې خپل ځان دم کی او دا الفاظ د تلوای بسم الله الشافی بسم الله الکافی بسم الله المعافي دا دی وای خپل ځان دی قرباني دمای نو د قران کریم آیاتونه دی وای نور خلکو ته د تعویذونو او چختونه ته نه کوي کاروبار دې ته نه جوړي پروا نه لري مننه رحان صاحب نرګس پښتنه وو د پښتنه داسې و چې ورور مې د خاله شو دی استخلي دي او د دې پښتنه دار چې زه د ورور نه کشرم وړم چې د خاله زوی سره نکاح وکم زما نکاح کیږي کنه نرګس خورې کچېره ته مشرکه کشره پاغه باندې مون کار نه لرو ستا نکاح دی د خاله د زوی سره کی ستا د کمرور چې د خاله شو دی سکلی دی دا ستا ورور د دغه خاله د زوی غوندې دی د ستا د ورور سره د ستا د خاله د لورګانو نکاح نه کی ستا نکاح ته مشرکه ته کشره ته تشویش مکوه تاسو باید خپل نکاح ته ادامه ورکړئ ستا نکاح ور سره کی ټول ګران مینوال دی دا خبر ځان سره یاد ساتي په دې خلکو کې یو عادت ګرځېدل کمه جلی چې شو دې سکلی دی او وې د دې نه چې دا کشران دی دا ټول حرام دی عجیب مفتیان دي کنه بله او وې دا لک چې شو دې سکلی دی د دې نه چې دا لک کتانی دی دا ټول نه چا چې شو دې سکلی دی دا د هغه اولاد ک جلی دی یوې خزي شو دې وسکلی د هغه د لور په زیاده بله د زامنو سره نکاح نه کی اکه مشرانی کې کشرانی مشرانی کې کشرانی ور سره نه کی سمه که الک شو دې سکلی دی که جلکیان مشران وي که کشران وي دی الک سره دغه خزي چې د کمی شو دې سکلی نکاح نه کوي او په نور دې ظلم نه کوي نور کولای شي چې نکاح وکي مشران وي که کشران وي هغه کې ستونزه نشته چا چې شو دې سکلی تکرار نه وایي ما هر چا چې نرګس شو دې سکلی دی اغا ورور ستا ستا د خاله د زوی غوندې صحیح ده بله او نور مشران خويندې دي او کشران خويندې دي او د خاله زامن دي چې هر څونه بله تاسو سره دا غي نکاح کې کې پدې کې مشکل نشته مننه رحمت صاحب هم اړیکه لرو د سعودي عربستان السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام جوړی تکرای خوشاله اوسئ ته هم ستړی مشه مهرباني پښتنه وکړو او پښتنه مورور دا غوې دلته د پاکستان د نوی ماجیر چې دی دا یو واه جوړوي دی یعنی خپل خاوند د چې ته مسافر یا سعودي کې یا بل دی کې بیا هغه یعنی کشری وری هر سره یی دی ورور هغه سره په یو نکاح کاغذ جوړوي ها د دروغ دي دا چې پاره چې اما چمانو چې ولې کې پاکستان کې ماجیر یعنی د دروغ یو خط جوړی نو یعنی یو خط جوړوي یعنی محکمې کې لور شي یو خط یو جوړ چې دا میړه سمواتی کوي دا خط طلاق شو کتلاق نشواله او کمیره نو سره ماتي د هغه نه د هغه ځکه مېړه نه طلاق کیږي او کنه طلاق کیږي سمه ده خبرونه ګوره رهان صاحب په دې اړه معلومات ترکه رهان صاحب د دې ورور پښتني تراګرزو خو د سره نور به یو ټکی بل اضافه کو بازي خلک چې خارج ته زی دلته پردی خزه یو چا سره هغه وسیقه ورته جوړه کی غوي دای خزه ده یا که خوري دغه سی پیخي دلته شرط څه هم دې ته منافقت وای کنه هم دې ته منافقت وای هم دې ته د نفاق کرل وای بله څلور سو ډالرو د پاره یا د پنځه سو ډالرو د پاره خپل د ګل غونې میړه پری دی او یو بل تارتوق ځان ته میړه کوي صحیح ده او یا خارج ته د تلو د پاره یو بل
تارتوغ ځان د پاره میړه ګرځي یا یو پردی جلی ځان د پاره خزه ګرځي چې خارج ته لاړ شي ایتولانه دی په داسې خلکو برای خدا خدای د هدایت ورته وکړي. ګران ورور جانا دغسې حالاتو کې طلاق خو نه واقع کیږي، بله، خو دا ښځه د ټول عمر دپاره ګناهکار ده او دا هلک د ټول عمر دپاره ګناهکار ده. اوس کوئ داسې کار نه کوي، نه د خارج د تلو دپاره پردی جلی ځان ته نکاح کي، بله، نه ځان دپاره نکاح ښکلې جوړه کي، او نه د پردی نه د الک د تلو دپاره پردی جلی د ځان دپاره ښځه وګرځي، او نه ښځه د تلو دپاره پردی الک ځان ته میړه جوړ کي. دا حرام دي، حرام دي، ناروا دي، ګناه ده، او د دې نه باید ځان وساتي. عجیبه خدا ده که نه چې خپل میړه موجود دی او د ماشومانو دپاره او د یو څو ډالرو دپاره او د یو څو روپو دپاره داسې کوي. دا ملک چې زه کله نا کله احساساتي شم او زه وایم چې دا ملک موږ وران کړی خو موږ رښتیا وران کړی دی. وجه همدا ده، ولې داسې وکړو؟ ولې داسې وکړو؟ نو داسې کول داسې نه دي. دا یو غوبل جوړ دی، پردو سفارتونو مخې ته دا خلک ولاړي، دا ویزې اخلي، یا دا مهاجرین چې راځي هجرت کوي، هجرت ته د پای ټکی ږدي، خپل ګران وطن ته راستنېږي، الله دې ټول په خیر راستانه کړي، نو دی چې راستنېږي داسې کوي، دا کول صحیح نه دي. طلاق پکې نه واقع کیږي، ښځه دا ما خپل میړه ښځه ده، ځکه د سره ایجاب و قبول نه دی شوی. خو که چېرته محکمې ته یې بوتله او ایجاب و قبول یې وکړه، ایجاب و قبول یې وکړه، نکاح یې د سوال لاندې راځي. نکاح خو یې دی بل سره نه کیږي، خو نکاح یې د سوال لاندې راغله چې د هغه بل میړه سره وي. نو ښه خبر دا ده چې د دې نه ځان وساتي. ریحان صاحب، چینار هم په غوږ کښې را ته یو پوښتنه وویل، او هغه داسې وویل که څوک یو ځوان شهید وي او رندارې راپاسېږي او خپل دوه بچي مو پسې ورواچي یا کتابچې جوړولو دپاره چې دا زه د ده ښځه یم او دا یې بچي دي، پېغله جلۍ پسې ځان واچي؟ نه، ورنداري نه نه، دا نه مناسب صحیح نه ده. پیسو ته هیله جوړول دي چې پیسې وګټي، نو پیسې وګټلې په حرامه طریقه باندې، په دروغ طریقه باندې، په غلطه طریقه باندې، او د ټول عمر دپاره دا ورباندې حرامې دي، دا صحیح نه. مننه ریحان صاحب، بیا هم د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. قدر من لیدونکو، لنډه دمه لرو، چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. قدر من لیدونکو، بیا هم خپرونې ته ښه راغلی، اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمة الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. مهرباني، څوک له کوم ځای؟ مهرباني، پوښتنه وکړئ. شیله سمده، الله دې مشکل حل کړه. خپرونه ګوره، ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي. ریحان صاحب، راځو. جمیل رحمان پوښتنه وه، ده ویل چې دلته څوک دی وایي چې شراب څکل او جوړول یې ګناه دی خو خرڅول یې ګناه نه ده، شریعت څه حکم کوي؟ شراب هر چا چې درته دا خبره کړې ده غلط یې کړې ده، هر چا چې دا خبره کړې غلط یې کړې. د شرابو جوړول، د شرابو تجارت کول، د شرابو خرڅول، د شرابو راوړل، د شرابو محصول کول، شراب دکان کې کېښودل، شراب څکل، دا ټول ګناهګاران. البته چې دا څوک اسکی دا بل ډېره ګناه لري، بله، دا به ډېره ګناه لري. دا څوک چې راوړي دام ګناهګار دی، څوک چې خرڅوي دام ګناهګار دی، څوک چې جوړوي دام ګناهګار دی، چای چې فابریکه جوړه کړي دام ګناهګار دی. ځکه که ده نه جوړولی نو ولې به خلکو څکل؟ بله، که ده نه جوړولی ولې به خلکو څکل؟ دې بل تجار که نه راوړلی، اوس یو اسلامي ملک کې دی، ټول تجاران ګوته ولګي او پابندي دې پې ولګېږي چې شراب مه راواردوي. عمل کې به شراب پیدا شي نه، فابریکې دې بندې کړی شي، قرآن دې کړی شي، خپله باندې به خود به خود شراب ختم شي. چې شراب ختم شي خلک به یې نه څکي. بله، نو دا چې څوک اسکي هم ګناهګار دی، څوک یې راوړي هم ګناهګار دی. دا د ځان دپاره یوه هیله جوړول دي چې د شرابو راوړل ګناه نه لري، څوک وژنې لري؟ د شرابو راوړل، د شرابو خرڅول، د شرابو ذخیره کول، د شرابو محصول کول، دا ټول ګناهګاران دي، ورسره پکې شریک دي. د شرابي نه بېغیرته سړی په مخته ځمکه باندې بل نه. هر څوک چې شراب څکي زمکدن کې به کلمه په نصیب نه وي، او که دوزخ ته لاړ شي په دوزخ کې به غوپي وهي، او شرابي سړی به د قیامت په ورځ هم چې روان وي د حشر میدان ته خولې نه به مردار بوی خېږي. هر څوک چې شراب څکي او هر څوک د شرابو شوقیان وي، ښه خبر دا ده چې هغې باید توبه وباسي. صحابه کرام به په ابتدا کې څکل حلال، وروسته چې حرام وګرځېدل مدینه منوره کې چټۍ ماتې کړې د باندې راوستل. ولې به صحابه کرام په اله العالمین باندې ګران نه وي؟ ولې به په رسول الله باندې ګران نه وي؟ ولې به زموږ دپاره اسوه حسنه نه وي؟ ولې به زموږ دپاره زموږ قائدین نه وي، زموږ مشران به نه وي چې هغوی د اله العالمین په حکم باندې دغسې عمل کوي؟ نو شراب څکل، شرابو خرڅول، د شرابو راوړل، دا ټول یو رقم ګناه ده،
او خدای پاک دی افغانستان د شرابیانو نه او د شرابیانو د شرابو د جوړونکو نه زر تر زر پاک. امین. رحم سره زو سهیلا پښتنه و 15 کال کیږي چې واده میکړه ته خو زما میړه کلب مونږ او د 100 روزه په د باندې عمل ونه ک او تل ما سره جنگ هم کوي لداسې میړه سره څه باید وشي. اساسی موضوع دا ده سهیلا جان چې کوم پښتنه ته اشاره کړی دا بعضی خاوندان وی داسې چې هغه په دې نه پوهیږي چې د واده مقصد یې څه دی. بله. په دې نه پوهیږي. هغه بلکه یو څوک چې واده وکړي هغه د کور د کورنۍ خاوند دی. هغه باید بیا لمونځ وکړي او داسې وکړي خپلې کورنۍ ته وفادار اوسېږي، خپلو بچو ته وفادار اوسېږي او ښځه مېړه ته وفاداره اوسېږي. نو زه به وایم چې خدای دې ستا خاوند ته هدایت د نیکو کړي او ته باید نصیحت ورته وکړي. ته ورته باید نصیحت وکړي. ګورئ یوازې اسلام په دې اړوند باندې نه دی چې یوه ښځه ناارام وي مېړه دې ورته نصیحت وکړي، یو مېړه ناارام وي ښځه ورته نصیحت کوي. بلې که نهشي کولی ښځه باید ځان ته یې نمره ورکړي، د پلار په کور دې یو څو ورځې تېنه کړي چې ولې ته داسې کوې. بلې که نه یې خلک دې ورباندې خبر کړي، مشران سپین ګیري دې ورباندې راغونډ کړي چې مېړه یې اصلاح شي که نه اصلاح کوي نه ښه خبر دا ده چې تفریق دې په منځ کښې راولي، خو تفریق به ډېره ستونزه وي، مشکله به یې ورته نهشي کولی. ښه خبر دا ده چې مېړه ته نصیحت وکړي، د خیر دعاګانې ورته وکړي، مور پلار یې ورباندې خبر کړي، که مور پلار یې هم داسې وي خپل ورونه دې ورباندې خبر کړي چې هغه خپل اوخي ته نصیحت وکړي چې تر څو پورې کور او زندګۍ ته زندګي ووایي. او دا ښځه دې کوشش کوي چې کله په کور کې ترکاري پخوي چې هر شی وي یو څه دې صدقه وباسي، صدقې سره د کور نه مشکلات رفع کېږي، ختمېږي. من ریحان صاحب درې دقیقې وخت لرو، یو څو پوښتنې. جمشید پوښتنه دا وایي که چې تا اختر مانځه کې یو رکعت سړی نه لاړ شي څه باید وکړي؟ نو ښه خبر دا دی سړی خو اختر مونځ په وخت باندې د امام سره ګیر کې ورته لاړ شي، خو که یو رکعت دې لاړ شي. بعضې علما وایي که رکعت دې نه تلی مونځ دې نه کوي، بعضې علما وایي چې رکعت دې نه تلی ورپسې نیت دې وتړي، یو رکعت دې خپل ځان ته وکړي. بلې من دې ورو بله پوښتنه دا ووایي کور یې خرڅ کړی دی او په هغې پیسو باندې کاروبار کوي، وایي په دغه پیسو زکات شته که نه؟ کاروبار چې کله کوي چې کال تیر شي په پیسو باندې، یو کال تیر شي حولانې حول په پیسو راشي، ځکه دا د کاروبار پیسې هم داسې زیاتېږي، نو د کاروبار په اندازه باندې به خپل حساب لګوي او زکات پرې ورکوي. من نه ریحان صاحب دې ورو بله پوښتنه دا ووایي که د غیر مسلم سره د اهل هنودو ذکر یې وکړو، که څوک مخامخ شي دعا او سلام څه ډول وکړي په لنډو ټکو؟ دواړو سره سړی مخامخ شي هغه کورته سلام واچوي، دی وایي علینا السلام، دی به په هغه باندې سلام راچوي، په ځان باندې به سلام اچوي. ښه سرور اړیکه نیولې وه، پوښتنه دا وایي زما مور زما زوی او زما ورېرې ته دواړو ته شوتي ورکړي، ته یې ورکړی دی، وایي د هغې زموږ بچو سره یا نه؟ د هغې خو نکاح نه کېږي، خو ستا د بچو دپاره عمه وګرځېدله، د هغې نکاح نه کېږي. منصور پوښتنه وایي که بعضې خلک وایي په ژوندنې کنجوسان وي، خو چې کله مړه شي بیا خیراتونو او ختمونو ته زور ورته کړي. نه نه دا خو امکان نه لري چې یو سړی په ژوند باندې کنجوس وي، په خپله باندې سړی باید خیرات وکړي، که مړ شي او د هغې نه بعد ورپسې خلک خیراتونه کوي ښه خبره ده. خیرات د دې بله پوښتنه دا وایي هغه څوک چې په دنیا کې په ژوند کې سخت ګناهګار وي، د شریعت خلاف کارونه کوي، کله مړ شي او بیا د هغې فاتحو ته تګ یا همدارنګه جنازې ته تګ پکار دی؟ هر مسلمان خدای جنازې ته هم باید سړی لاړ شي، فاتحې ته هم سړی لاړ شي. اوس ګورو محاسن موتاکم، پیغمبر علیه السلام فرمایي د مړو نیکۍ یاد کړئ، خیر دی دې نیکۍ یاد باید لوړ شي. شیله اړیکه نیولې وه، فکر کوم څو ورځې وړاندې هم دې اړیکه نیولې وه، دوی ویل چې سخت مشکل کې مشکل مې نه حلېږي. ریحان صاحب مهرباني یو دقه وخت لرو. صدقه به کوي، روژې دې ونیسي او د هغې سره سورة یاسین او سورة تغابن باید خپل معمول وګرځوي. که د هغې باوجود بیا یې مشکل نه حل کېده، نو بیا کولی شي چې الحمدلله شریف سورة فاتحه دا ځان ته په یو سپینه پاڼه باندې ولیکي، ولیکي او اوه ورځې مسلسل یې د زمزم د اوبو سره، اوس کې مشکل به حل شي. مننه ریحان صاحب، دا چې د خپرونې د پای شوې دی، تاسو مننه کوم. کامیاب و کامران و سلیره. مننه د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو، زموږ د خپرونې وخت هم دومره، او تر بیا انشاءالله تر سبا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې مو په لوی او مهربان رب سپارم. روغ جوړ، خوشحاله اوسئ.